السلام علیکم ملګرو، زه یم عبدالله فریدي. تاسو ګورو پښتو اکیډمي یوټیوب چینل. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته خایم چې یوډیمی ول چې کوم کورسونه پیسو ول دي، پیډ کورسونه دي، اپ افری کې سرنګې کی دي کې رجسټریشن کی نو رسو مو سره ها ټول نه پهلا به ټایپ کو 100% فری یوډیمی کورس. صحیح ده، انا ول انټر سرنګ مو انټر کو. تاسو کتل شو udemycoupon.learnviral.com دا ویب سایټ دا ټوله کې زبردست ده. دغه تقریبا کیوپون سیستم یې صحیح ده، پکې فیک سیستم نه وي. دغه مو رسو ګور کوم کورس مو خوخیږي او دغه مین شي نه ده چې دغه ګور د کلی ور سره 100% پرسنټیج لیکل دا بالکل فری ده، لکه مطلب چې نو ګورو چې دغه کوم کورس د مو ده پر زبردست فعلا خدا مختلف دي. خایو تاسو لږ خیر ده. دا ګوره تاسو کتل شو مایکروسافت فری مایکروسافت سکیل ایکسل لرن ام اس ایکسل فور ډیټا انالیسیس. صحیح ده. دغه ګوره تاسو کتل شو 100% دا چې کومه فری ده. نو سیمپل په ریډیم افر باندې کلیک وکړو. کورس کولو شو هم الریډي اکړاین دا فری کې یو بل به سلیکټ کړو، د جاوا ولا به سلیکټ کړو. دا 67% دا دلاو پیمنٹ کوي. دا ګورو دا به سلیکټ کړو سټاپ موشن آبجیکټ انیمیشن. اگر 100% فری ده، دنه پوسه 83% ته لکه مطلب دلاو پیمنٹ بیا هم کوي. نو رسو فری باندې سلیکټ کړو دا کورس. تاسو کتل شو فری د دوی ریزه پکې پوتې دي. غینه بعد سیمپل انرول نو باندې کلیک وکړو. تاسو کتل شو ګریټ چوائس الریډي کورس چې ګونه مو جوائن کړی دا مو الریډي ساين ان کړی دی. دومره لګه مشکل غنه ده چې کله تاسو مثال د یوډیمی آی ډی نه جوړ کړئ، ټول نه پهله یوډیمی آی ډی به جوړاو، ساين ان کوو په خپل ایمیل ایډرس او پاسورډ. غینه بعد چې کله تاسو ساين ان کو سیمپل چې کوم یو کورس هم تاسو خو خو غاده زونه سلیکټ کول شو. لګور ز بل سلیکټ کوم جاوا 0 خیر جاوا خو خیر د سره متعلق څه خاص نشته ده. بهرحال ګورو درې مې پیج کې څه سدي ها ګورو فری ګوګل ایڈورډ سرچ ایڈورټایزینګ ایڈوانس پریکټس ایگزام. صحیح شو دا فری ده 100%. سیمپل ریډیم افر باندې کلیک وکړو. غنه بعد لیکن دویرز پوتې دي انرول ناو. دا ګوره دو کیوپن سیستم ډایرکټ ویب سټ نه کړی سیټ کړی وي. دا دی ول کیوپن کوډ او ګوګل کچېره فار ایگزامپل تاسو دی لکه مطلب کیوپن خپل ټری کول غوړ شاید دا صحیح حساب ده. دا کیوپن چې کومه تاسو استعمالول شوم دا پیج په بل ځای کې کولو کو روشو ته دغه پیډ کیوپن چې کوم لیکلی وي هغه کې تاسو دا کیوپن کوډ چې پیسټ کو اپلای پیو ډایرکټ په غدا شي. سیمپل هم دا سټایل ورش دا ور $169 کورس تا او بالکل فری ده. دا ور او چې کله تاسو دا کورس رجسٹر کو نو دا به لایف ټایم ده پر تاسو پر تاسو یوډیمی ایکسس کاو هغه پر ودا چې کوم دا تاسو سره موجود وي په فری کې چې کوم تاسو دا کورس کولای شو. د کتل شو لون ټول ار سې لیکلي دي ډیټیل. نو سیمپل په انرول نو باندې کلیک وکړو. دا خلو دا وګورو دا چې کوم نه مولا کورس سلیکټ شو. سٹارټ کورس باندې کلیک وکړئ. دا بس ټول چې کوم پلیټ فارم دی ولا اب روزي او خلاص. سم مسله کوي پته نه سلوغونه ده کوېسچن یې چینل نوٹ کوي. برال دا چې کوم دا یو ویب سټ و زه تخامم دا وره udemycoupon.learnviral.com ډسکرپشن کې به موجود وي ویډیو والا. او بل دا چې کوم دا کیوپون سکارپین دی باندې کلیک وکړو. تاسو غواړئ کیوپون.scorpion.com دی باندې کلیک وکړو. ویب سټ پوسټ کولو شي.
ګوره نوي کورسونه راغلي دي، پایتون والا راغلي، جاوا سکرپټ والا راغلي، جاوا پروګرامینګ، ارټیفیشل انټیلیجنس. دې کې یو هغه دا ګوره چې کوم سره فری لیکلي وي، فری مطلب دا چې دله بالکل لکه مطلب رجسټر کېدو څه هغه نشته دا تاسو ډایرکټ هم کولی شو، خو دې خپل ټایم وي، لیمیټډ ټایم وي. هغې نه بعد دو بیا چې کوم دا پیډ له وړی پیډ موډ له نو بهتره چې مو به کورسونه ولټو چې کوم 100% اف چې مطلب کیوپن په اپلای کیږي چې مو سره بیا پر راوند ټایم کې موجود وي دا چې مو ته فایده اخیستلی شو. ګوره جاوا سکرپټ کورس ته دې باندې کلیک وکړم، فری ده 100% اف لیکلي ده. ګوره شنه پوسه ها $0 کیوپن اوس په اپلای شي. سیمپل چې به کلیک وکړو ډایرکټ په مغز ځای له ګوره $179 کورس ته بلکې 180 واچوه او 0 مطلب $0 نو ګیټ کیوپن نو باندې کلیک وکړو. تاسو کتلی شو دلې فری 2 days left at this price. ګوره ویرې چې پوتې هغه نه بعد بیا خپل چې کوم ده $180 لا بیا روش. بهتره چې وخت په سره باندې سړی دا ویب سایټ ګوري چې کوي چې کوم هم کورسونه تاسو له کور وي هغه دې نه تاسو ښه په اسانۍ سره فری کې انرول کولی شو. ځان پکې انرول نو باندې کلیک وکړو. دا وګورو فری کې چې کوم ده $180 کورس په فری کې مو چې کوم ده دې ویب سایټ په مدد سره سلیکټ کړی. داسې نور کورسونه هم دي په دې کې موجود دي. نو دا دوه چې کوم د ډېر زیات زبردست ویب سایټونه دي، خاص کر چې کوم پهله آیا زبردست هغه یو لوډینګ هم ډېر نه کوي، تیز ده. دا ګورو یوټیوب SEO پرو دا اوس نوی کورس راغلی، دا مو یوټیوبرز لپاره ضروري ده. دغه ټول د SEO پورې چې کوم ده کلاس په اخیستی دا اوس وګورو $199 مطلب $200 چې کوم دا ریټ ته دی. نو دا اوس وګوره دلته کې مو سیمپل ګیټ کیوپن کوډ باندې کلیک وکړو. دا اوس غټه فایده ته مو چتولی شو د کورس نه. دا اندازه چې په $200 خلک ډېر زیات روپۍ دي او دا ځکه دې ویب سایټ په برکت سره کیوپانو په اپلای شي. دا ګوره فری سیمپل انرول نو باندې کلیک وکړو. تاسو کتلی شو دا کورس مو واخیسته. نو دا طریقه وه د یوډیمي نه پیډ کورسونه په فری کې اخیستل. نو امید لرم ملګرو چې تاسو به ویډیو خوښه کړې څه زده کړه هم ترې کړې وي. روانو ویډیوګانو لپاره مو چینل سبسکرایب کړو، ورسره چې کوم د غنټې نشان ده په هغې باندې هم کلیک وکړو چې کوم ویډیوګانې اپلوډ کوم زه هغې نوټیفیکیشن به تاسو له میلویږي، نو تاسو نه مس کېږي نه. او دا چینل چې کوم دی مو له دا خپل په سوشل میډیا ګروپس چې کوم دي، فیسبوک پیج وغیره دي، انسټاګرام چې څومره هم سوشل میډیا پلیټفارم دي نو هغې باندې مهرباني وکړو دا شیر کړو چې څوک خلک ته وغیره زده کړه وکړي، څه انفارمیشن ورته حاصل شي. نو ډېره مننه، الله حافظ.